پنځه کال بوم تقریبا او زه هم ماشوم مالو به کولی د چټ کې چته هته دی ما اند کې بجلی مان چته دا ورای نه کرنٹ ور کړو خو بیا مطلب دا هسپتال ته بوستم اغه نه پوی د لاغه ډاکټر دینه پوی د نو اغه مطلب اغه لاسونه نور خراب کړل مالا دا ما ماشوم ورو دا دریم یاشته وو نو هغه هم پرې هو ما سره کوم مور انت کې بحث کول کیو نو چې بیا کله مونږه واپس راړو زه هو شاید هم زه ولاړ کې خپل رور به وینم سم رامن دی مو خلی نو زه کله هو خطر لم زه ودرې دم نو مطلب ما ایستوم نشو زه اسی ودرې دم چې وستي کې لکم دی وسنه زه غسته کې مستوم نه یاو ما شوم په خپل اندی مال نشو راتل نو هغه نن نیر زما مور به می جړل لاس بناستا وا بیا چې لګو خو بیا ما مور ته وینم ما جړا ایس خبر نه زه خوشاله يم نو تم مهاوکیګه مطلب سکول تلم ټول به دې سکول ته اصل اسی دي دا دینه زیا سي دا ټایم نه خرابې دا نشي ویلې سبق مې ته نشي تله ما اکی ونه ما وي زب دې خلکو ته خیم کې ولې نشم ولې زب خلکو دا سوچ بدلم زما به نورم شوق را پیدا کړ چې وای دا خبره کوله ما بدل کې ځان تر وی نو به تاسو ته هم چې سبق زب ولې نشم ولې لا مې هو هدا لا تر می شوق دے او مې ته ولا کم ان شاء الله او دا ان شاء الله هکې په تلې به کوم خو وکیل به جوړېږم د ملک د پاره به سکه ما دا سوسایټي دا وومن نایټ دا پاره आवाज چتا او دا بهر پوره دنیا قتل غواړم دا یا عقل چلی دل غواړم چې بهر ملک آی څنګه یې مونږ څنګه یو دای سره پاکستان کې چینجز راوستل غواړم